रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आग़ाए मज़ाहिरी साहब, उलमाए किराम, जनाब मज़ार कमेटी सदर हाजी जवाद हुसैन और पासदार कमेटी सदर अखलाक हुसैन, फेडरेशन सदर इमरान करबलई, वसारा मरगुलो, वसारा इमाम मिश्रानो, टोलो तुरासारू, टोल दे कौम स्पिंगिरो, जवानानो, मिश्रानो, अस्सलाम अलैकुम। ज़ो खबरे बासियत यो खादिम कौम ज़का ज़ैदी मुखालिफ यम इस्लाम के शरियात के मनसाब निश्ता मसूलियात दे जिम्मेदारी दे खिदमात दे दा निश्ता दी दा चूक हुई जी दा प्लंका गदे निनोस दे आजेन चेर खद नहीं आई गदे मदे या सीट मीट खबर दा निश्ता दी एवा जिम्मेदारी दे खुदा तब सोल को उच खुदाया मुझे तौफीक रोके पलवासा पूरी खिदमात वकू और नन वरीज तो खैर दुई खबरवा न दे नंद इमाम हुसैन दरियाम दे दिर लसम रेजा दे आगोए तानी मगासी दिर लसम पूरी सारो की खीवी सोक दफान वाला ही नू खुबिया दस वक्तार वगलो चिचा इमाम हुसैन कातल कलो 600 सरावी 600 दरिया बुढ़ा बेदल आगा खाल को नमाया रकशवा चाचा इमाम हुसैन कतल कवलो यार दा खातम को दुनिया मखना बदुई लरिशी आगा तदनन तमामी दुनिया न खाल करसी तो से कसोई तमामी दुनिया न छिलम के खाल करसी अल्लाह ता आया करबला वाला खाल की दूर खिदमत कवी मुखी चिवुक सु दगा फला खुनैम लोड खो चिविक सु जड़ों में उतरूशी तो मुँह करबलों ने सुख रूशी दूर कादर खिने का वो दो खिस्पी मुझ कवी दो यागा कदम खोर खली मुगुते गुनंगोर खाल चिविया और पजोरा मड़े पे खुरीचोई पुची की नमोई मुई वो मरगली ना पख्ताना वकला ला चिदा दूरा दा कादर वेली कवी दा खाल आगवी च मुसलमाता कपिलाई वो कोर की भी सोरो आगवी बुचार कवाली मड़े प्यार कवाला नबिया में कोर वाला ना पख्ताना वकला चिदा तो दूरा कादर वेली का हुई दूरा खर्चे वेली का हुई आगवी वो च मुता इमाम हुसैन नसीहत करे दे चे मोज वारों नरसी बे कोई कादर व कोई नमोई वकी खबर दे ची दुई सूरा कादर कवी जारियोन में खादा वजह दे ची इमाम हुसैन वसियात दे कोई खाल कुता नमू तो सियाप कोरदा दे ची इमाम हुसैन मिशन कुम दे आगा जरी उसतु वो हर यू कौर हर यू मजलिस हर यू जुलूस आगा इमाम हुसैन जिक्र वी आगा इमाम हुसैन पर नमी वी आगा दे खुदाई पोरवी आगा इमाम हुसैन पोरवी ना सियासत पोरा कैसा दा सियासत जुलूसुना नदी सोक दा कोशिश मा कवी यार व सियासत वर की वखम यार सियासी खबर वकम मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत नमु चौथा जजाता नवीर कहू दुनिया पोश हुए इमाम हुसैन जुलूस के सियासत मुनमनु मरकज इनमानी सोकर के पल सियासत कवी सोकर की ओवती बोवती आई अगा पल जिम्मेवार दे दा शई नशी के दाए एमु भी खाल को मनशे पर मुताबिक सु क्या कर्मा कर की बो का खाल को वीज़े ख़त्म की बो का खाल को तिजारत खराबी की स्कूल खराबी की तालीम खराबी की अब खराबी की खोज जब सियासत को उमना दनशी के दाए
سپو خبره وکړو نن د هغه صاحب مزار نه سټیج نه زیلون کوم هغه سړی خپل ځون خپل پوي کی ټیکی کی هغه سړی دیپو بو مرکز نه کوي مرکز به دسي سړی دیپو کوي چې هغه کمی وي هغه امام حسین جلوس کې امام حسین ذکر کوي هغه خدای پوره کوي هغه امام حسین پوره کوي بیا به مرکز ته نه جاریږي مرکز به هغه ساتیا مرکز به هغه ته غویګاش کوي پاتیش والا هغه صاحب شته د هغه په مصیبات بینوي او متام کوي مخدوره خبريان دي زدا خو هغه صاحب شهید هغه مزار ته د مجلس کوو تقریبا نږدې وخت نه شروع شوه دی او مشوله وی کول نه بل کول ته د زیاتای کوي او کوشش به متوسید سی وی چې دا جلوس پکور دی او کول نه بل ته زیاتیږي او کول نه بل ته منظم کیږي ورکی نظم وی ورکی ضابط وی ورکی امام حسین ذکر وی چې خلق وی چې دې ته د جلوس یای ځکه لکه څنګه یو سه مزار دی یو سه مزار کې فاتحه ده یو سه مزار کې المنز ده یو سه مزار کې دعا ده یو سه مزار کې تلاوت ده نه نور شيونه اندسي هغه سه ته کوم جلوس ارسي هغه ان شاء الله اندسي ارسي ایوا ایوا خبره کوم ایوا خبره دا کوم چلو د لسم رضا ده هو ضروریه ده لکه څنګه موسی مرګلتا کړی ده موسی مطلب دا ده چې خال زموور انجمن غني ځکه چې کوم ځکه چې وشي خبره هڅوک نه کوي خار سړی ځون سي تړي او کا بعد خبره و نقصان و نبيای تړي مرکز او انجمن سي ل دی پیری کوم سوره خپل استقامت خیال ده سوره خپل صبر خیال ده ایمانداری خیال ده زم چې دا اوسه پوریا نه وشي لکه دوري شوی دي او اندا کامیابی ده اندای تو کامیابی ده اندای تو ذات ان شاء الله اندی ذات کې په پتی کیګو ځکه چې استقامت مو خیالو چیتا مخلو پر زینه ده کړي چیتا مسترګنه دي ټیټي کوم غټب سار سکینو کوم اهل سنت والا سکینو مسترګي په دیاس کې دي چې مو خو خلو پر زینه ده کړي مو کوم کپلته مکله ویلې بیا به خبرې کوو اوس خو خیر پارک نه کوي خو بیا ان شاء الله نن ورځې روډ باند وو دغه جلوسونه دي د جلوسو پورې کړه د سبب لاس بجونه تقریبا 2 بجې پورې هر قسم ټریفک ته روډ کلوز وي دو پورې ده که دو پورې ده هر قسم ټریفک ته کنه ادانا دالو شامات یار چی بچي ارچی او دینه سو ان شاء الله نګدې ورځو کې به په مین روډ خلاصيږي په صدیبو موڅو ورسوبا دا یو خبره ده او بل خبره ده چې مدور ډیر خال کیو تاسو کسوي چې هغه سه مزور واجینا دا وطن سوره مزیدار شو سوره روناکی وروړو سوره خمر کی ټوله ځایونه ورکی جوړ شول او بیا یې مو کمیټه والاو دینه مخ کی کمیټه کور کړي دي خدمات کړي دي دینه مخ کی خلکو خدمات کړي دي سړک شپې تیری دي حکومت اوس موجوده کمیټې ده حاجی جواد خو ما مخ کی پیژندل نه و خو سوره کور دوی وکو کنه دا استایانی ور ده نو زه د سیایم چې دوره لوی مجمع کې متوسي په کور ده د دسي ورځې خو کزه 1000 روپیو نه وایم خیر ده نه بیایم 500 نه باندې کم نس کم یو سلسل روپې خو یو سړی دالته وچوي چې آینده د پوره آینده کول پوره دسي ګرمه ته مونږ کینو دالته وا سیرا جوړ کو چې خالصوره نوس وی سیری کی بنوس وی سہولیات بوي یو ارز مو داده نور خبر نه وغدوم نور هغه صاحب شهید ده هغه صاحب مړ نه ده هغه صاحب موتوسیمانس کی زنده ده توسي کسوي خو بل خبره ده
چې هغه صاحب زوی علي خدي هغه یې موږ تاسې منځ کې موجود دی هغه د هغه صاحب ناخښه دی خو څوره هغه صاحب چې موږ قرباني په کور مې کړې وه تاسې هم هغوره قرباني وکړه هغه صاحب پوره تاسې علي خدي ته کوم ځای ور کړی دی کوم منصب مو ته خوښ کړی دی دا هغه صاحب پوره دی او دا تاسې هغه بدله ور کړي دی اوس بیا یې علي خدي وار دی زه علي خدي ته یم چې خال مایوس نه کړي خپل واسه پورې دا قوم مایوس نه کړي تیا په کار دی همداسې وکړي لکه څنګه دا قوم دسه کړي دي نوره به هغه صاحب یې مو منځ کې دی هغه صاحب نه به مو تاسې چې دین یوه خبره وکړو دغه ځای کې کینو هغه به مو تاسې ته پاک وي هغه به مو تاسې اتحاد وي نن هغه خال تاسې دلته راغلي یوئ چې هغه صاحب سه مینه وه هغه صاحب سه مینه وه نن یې هغه صاحب مزار سه مینه دی که هغه صاحب شهید دی او سه مینه دی ځکه مو جلوس دلته کړی دی یار چې خپل سایډونه دي خپلې لارې دي خپلې چی دي خو تاسې ناستو خلکو مینه د هغه صاحب سه دی او دا خدای همداسې برقراره وساته دا به مو تاسې ساتو نوره یوه فاتحه به وکړو هغه صاحب په شهید هغه صاحب ټولې کورمې شهدا وسیا سورة المبارکة الفاتحه داسې ووایي یوه خبره بله وکړم فاتحه وکړو بیا حکومت بیګا مو ویلي وو چې موږ ته پروټیکشن پکار دی هغه پولیس والا وا کړی دی موږ آرمی والا وا کړی دی حقیقت کې آرمی والا و خاص کر د یو کرنیل کوم دی د کرنل علي دا د ډېر زیات هغه کوي دا منډه ترړه دا کو خدمات دا کوي موږ شکریا ده کوو موږ د خپل قوم کې چې څوک منډه ترړه کې خدمات کوي یا مو فیډریشن یا مو بسدور دي مو انجمن مرګلي دي څوک دي یا ټول شکریا ده کوو خدای ټول آباد او شاد ولري